acuma, la dau cea abia să vol colegia. Era Afganistanul ala veri și de Pakistanul ala al batacă mișterea. Na, nu stau să lăsă ca de luta că sara. Să te Afganistanul Pakistan cu lui Gijan. Stai durcă ce agă dumă și înăcă te iagă voi nu uri. Au te vezi după saba, după Afganistan am făcut zic după Afganistan că n-ați tema, că na? Au de sădă... Să vezi după de Afganistan bacea e ma. La Afganistan bacea e ma, cu zici stau lusă la gard, nu vărere. Sângă vă de bacea chegi. Sabale ma cea kiga și apoi le cuzi, eu ca dus să ne dau la care a te. Da, ca vorba la canal, să vii calul că mare cea de la bucă. Ca pe ego calul că sunt bă. Să nu la care e dumă, și tot bora. Da, ca să te loge, ta la eu nici gira prehera. Un apica? Să plui pe ale ștăuri. Am rici, fugeam la bătă. Dacă te vei canal ce fac mai stai, mă nimic la de. Sta pe urmă, le-o conchidea sau diu alea o pată în canal. Să da, gata, poți să le nechei. نا خزر دلاو کن تا ایدی گیر تاو برا تالا بریت بشیده اشتیا خبرا وی دلگان کار کن بریت بیدیا نا خزر دلاو کن لوب دلگره ای دوم رشوا نا دخور پسو کن نا خود اگه سلویخ کار کی تور ایلوی دا او تا ایز باو کار کسی شو کده نا سو کرده دلیم پور کنی چک نسا دا کرده پنجابیان دا دور رو کنه دلیم مال ایرا والا کنه مال ایرا والا جی دا دخپل لگا ورده او خیما او گرتا پسی ما مفکی ما ور جوسر را رسیدی باو وره دا سوچي مې ورته کنه دا سوچو او دا دې د خلې دا پلې مې نه دی کې ونه ورته کنه دا به دې څو ونه وي تا خزر دا نو کې تا لا یو لږ ګیره پرې کې رما منافقه او تا لا د بوجو خبر ورته پیسو تا دا چې غاجي سره ضرور کړو په در کړې وي او لور او خزر دا راو غولا هغه سي حساب وو تا نه پاکستان خبر اورا کنه چې پاکستان لري خبر اورا پاکستان خود لري خبر اورا پاکستان کې لور دا شی او کو او سیره افغانستان دا وري تا بسیم دنبال باشی اکنون افغانستان سعودی و علا تا باشی اکنی دو پنجاب و اکنون پاکستان و علا تا باشی اکنی و جو سر دیتا نگاری اگر دیکھ کنا تو خوب برا ویڈیو گا این لور دیلو کی رسینی دوسی دیسی رئیس کی دی او دور پوڑے جانگی چھو دی دی تا لکھرم بکا دی تا جا خوی لور دکنی شکا ہوئی لانتا باز افغانستان لسلا تا انا لور ریکارڈن کی تا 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 لور ریکارڈن کی تاب زدور نه وله کنا ستادور به سامه کنا دا ما دی وچ دا خو زما لور نه راګه او ته خو وشتا سیم به زما لور نه را ای ها ول ظالم بچی را ول تار ما مړ دی وزار دې کړه خو نشته دې کنا او نشته کو کا باندې کنا دې دا وره په دې کپڑا ول خیر د پوس لا کوم کپڑا به دې زکر نو مس تا خزر دلو گم وا دا ورتي نشي ان بابا ستادور نو بده خو دې ان بابا نه بغیر تاسو سلاوی لشي تاسو دوانه جوړ څل نه کنا یو نه راو باسی یو بلکی ورکی بل نه راو باسی بلکی ورکی یله مې سړکی خان بابا چې دا باندې سم لاس نه غره چې زونه بل نه وباسی لکه دا خان بابا خان بابا سره شی و غټی کړه لکه دا خان بابا سی پاتې پښتنو خو خو دی مټی زی اوس کې دا یو یو اوس کې لا وره یو ته بده سی وامه یو دلته پکې ته سی وامه انجه دې دا خو تو پک مار خو دې و خو لی تو پک مار خو دا مکمل لیزند را وست مټی زی تاسو خاوندانو سو سو مړونو دی اوس خو دې مړونو شمار نشته دې کور کې چکلا ساده کړی دا او به لور دا غړ غړ کونه دې د ښار یو را ان دا ما وې زبل شه نو ما غه دالی شامور نه وې لې شام نو ما وې دا کج دالی شه نه مور دا شه له غټ ته کنه وې دا ما غبل یو کینه ور دي ته دا خان بابا ته شو خان بابا دې ته پی خان بابا غولې دا کنه چې لنج نه در کړو بیره شي په کورم در واوړي او زبه وسره نه ورا دا سینه دې یوالې در واوړي زبل له لور کې ما هغه بتا کوي او دا ګیرور دې دا باندې ویډیو کې له کسه غږی لوم نه کیا داوے کنا چې خان بابا زما زونو په دی کنا نو خان بابا که ته خور وې کنا نو کیدې چې په خپل خور کې غولې وې ته زما دې دې خان بابا خور کې وې خان بابا زما رور دی خان بابا قسم په خدای چې غولې کې خورې وې اولې په خان کو غولې او ته څنګه د خان بابا د څه پیندې دي هغه په خاني په کورونو کې ناز دي ایا ته کان چې نه جوړ کنا دې را باکړې ویډیو غاړې دې کې مټې زی او دې ګیرور ته وځي تا نه ویډیو کې تا زو چې دې څه اده چې دې په درا ما خاموشه کنا دلا یو دې ګیره پرې کې د نوشر ملا سره تلې نشي ما خره دا وګم تو پک مار دلال نه دی تو پک مار دې د مور یار دی ځکه چې ستا مور سره نه کول اوسه په خبرې کوي تو پک مار دلال دی ما کې دا د کور نه خپتا هغه مړو نه ټوې نه ما خامخ کلا ابا هغه زم ما خامخ چې لور بل کم دی کې دا شی ورکو هغه ځل چې هغه تر شخ خوکړې و و دې زی ته خبره کې چې د کړي نوم کې دي کنه زه د تاریخ په ځای هم تاریخ را دی خمر ادار به ټک را سره زه د سکیم چوک کې ما
افغانستان